بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته ګران لیدونکو زشه رحمت جان ساس در ریاضی مضمون خون کم پنن درس که ګران زکونکو د لسم ټولګي در ریاضی مضمون کم عنوان چلوالو دی وی دایره قطعه او د قطعه مساحت پیدا کول په حق لا غواړم چې تاسو ته معلومات درکړم مخکې له دې چې نوای درس پایل کوي ولنډه کتنه به وکړو تیر شوی درس چې موږ په تیر شوی درس کې کم عنوان ولوسته هو ګران لیدونکو په تیر شوی درس کې موږ د یوې دایرې د قوس اوږدوالي په هکله که چیرته شعای معلوم وي یا شعای موږ ته راکړل وي او د دغې دایرې د قوس اوږدوالی غواړو پیدا کړو د درجې له جنس نه تیتا پر یو سلو اتیا ضرب د پای ضرب د آر سره دا د درجې له جنس نه ده او که د راډیان له جنس د قوس اوږدوالی پیدا کوو ال مساوي کېږي آر ضرب د تیتا سره چې تیتا دلته مرکزی زاویه د راډیان له جنس نه ده نن درس هم ډیر اړین او مهم ده د یوې دایرې قطعه او د قطعه مساحت پیدا کول نو تاسو تر پایه ما سره واوسئ تر هغو د قطعه مساحت پیدا کولو په هکله بشپړ معلومات حاصل کړئ اول راځو تختې ته چې مشخصات ما تاسو ته لیکلي دا به په ګډه سره وګورو عنوان د یوې دایرې قطعه او د قطعه مساحت پیدا کول د چې څنګه کوی شي دا مساحت پیدا کړو ټولګی لسم ریاضي مضمون هدف او مخم دا ده د دایرې د قطعه مساحت پیدا کول څنګه کوی شي د یوې دایرې د قطعه مساحت پیدا کړو اول به راشم سلایډ ته چې هلته ما تاسو ته تعریف کړی چې قطعه باندې ښه صحیح پوه شو عنوان زموږ ده د یوې دایرې قطعه او د قطعه مساحت پیدا کول د یوې دایرې د سطح هغه برخه ده چې د دایرې د دوه شعاګانو ترمنځ واقع وي قطعه بلل کیږي یعنی که چیرته تاسو غواړئ دا په نهم ټولګي کې هم تاسو په هندسه کې لوستې ده چې که چیرته موږ د یوې دایرې قطعه تعریفوو څنګه یې تعریفوو هغه برخه د یوې دایرې ده چې د دوه شعاګانو له عمل څخه څه شوي وي لاسته راغلي وي یعنی د دوه شعاګانو په مرسته حاصله شوي وي یا لاسته راغلي وي بیا یې تکراروم قطعه د دایرې هغه برخه د دایرې ته ویل کیږي چې د دوه شعاو څخه لاسته راشي مثلا دا تاسو وګورئ یوه دایره ده او دام د دایرې مرکز ده دا یوه شعا ده دام بله شعا ده څو شعاګانې دي دوه شعاګانې که چیرته دغه برخه زه د دې دایرې راخلم چې د دوه شعاګانو څخه لاسته راغلې همدغه برخې ته څه ویل کیږي همدغه برخې ته ویل کیږي قطعه د څه شي د دایرې قطعه یعنی په حقیقت کې دام د دایرې شعا ده دام د دایرې شعا ده که دغه برخه تاسو راخلی همدغه ته ویل کیږي د دایرې قطعه اوس موږ غواړو چې په نن درس کې د دغه قطعه مساحت پیدا کړو چې دا به څنګه پیدا شي تاسو متوجه اوسئ ګران لیدونکو چې دا قطعه زه هم نور تاسو ته په بشپړه توګه معرفي کوم چې څنګه موږ کولی شو د قطعه څخه یعنی په خپل ژوند کې تینا کار یا ګټه واخلو مثلا تاسو ګورئ په دې انځور کې یو کیک ده دغه کیک د مرکز نه که تاسو وګورئ په چاقو باندې دا یوه ټوټه او دا بله برخه کوي دغه برخه چې ته راخلئ همدغه ته یو قطعه ویل کیږي ولې ځکه د مرکز نه چې دغه خط تا رسم کړی دا شعا ده او دا هم یوه شعا ده نو د دوه شعاو څخه چې لاسته راځي دغه برخه د دې کیک په حقیقت کې یوه قطعه کیږي یا مثلا یوه بله برخه یې تاسو ته په پام کې نیسم د مرکز نه په چاقو تاسو دا یوه برخه که دا یوه شعا و دام بله شعا دغه برخه چې تاسو یې راخلئ همدغه ته ویل کیږي د قطعه برخه د دایره یا د دغه کیک یا مثلا دا یوه دایره ده دا یوه دایره ده تاسو وګورئ چې دا د دایره یوه شعا کیږي دا هم د دایره یوه شعا ده نو دوه شعا شوې کله چې دغه برخه د دایره زه راخلم چې د دوه شعاګانو څخه لاسته راغلې ده دغه برخه په حقیقت کې څه شی کیږي همدغه برخه ته ویل کیږي د دایره قطعه د دایره چی شی د دایره قطعه تاسو وګورئ چې دا به په عملی توګه زه تاسو ته په نظر کې ونیسم مثلا تاسو وګورئ دا یو دایروي شکل موږ لرو او تاسو پوهیږئ چې په حقیقت کې دلته دا شعا کیږي یعنی دغه یوه شعا ده او دلته زه د مرکز نه تر محیط باری بل خط یا بل کرخه وباسم چې دا بله شعا کیږي دا زموږ بله شعا ده دغه برخه که زه ترې راواخلم دغه برخه په حقیقت کې چه شوه؟ آفرین دغه برخه زمنګ د دې دایره قطعه شوه ما د دوه شعاګانو په مرسته دغه برخه را بیله کړله همدغه ته ویل کیږي چه شی؟ د دایره قطعه نو نن در زمنګ د همدغه د دایره قطعه په حق لده چې که زه وغواړم دغه مساحت پیدا کړم د همدغه قطعه مساحت پیدا کړم څنګه کولی شو چې د دې قطعه مساحت پیدا کړو نو تاسو توجه ولرئ چې زه غواړم د دې دایرې د قطعه مساحت څنګه لاسته راوړم
دلته ما تاسو ته په انزور کې په شکل کې خوده لای مثلا دا د دایره شعاع ده، دا د دایره شعاع ده، که دغه برخه د دایره نه موږ راواخلو همدغه ته ویل کېږي قطاع، او دغه قطاع که تاسو غواړئ چې مساحت پیدا کړئ نو مساحت موږ څنګه کولی شو پیدا کړو. تاسو توجه ولرئ، د دې مساحت به زه په تخته کې تاسو ته څه کوم پیدا کړم. دلتم شواله رو دلتم شواله رو نو تاسو توجه ولرئ ګران لیدونکو، کله چې یو برخه د دایره چې د دو شعاعو خلاص سره ځي د تویل کېږي قطاع، د دې مساحت زه څنګه پیدا کوم؟ تاسو متوجه اوسئ، په دایره کې یو مکمله دایره په رادیان کې په څو برخو ویشله؟ آفرین، په دوه پای رادیانو باندې ویشله، دوه پای رادیانه. په مرکزي زاویه یې څه شی وه؟ تیتا. او د یوې دایرې مکمل مساحت څومره ده؟ آفرین، مساحت پای آر مربع ده، پای آر مربع. مساحت د دایرې څو ده؟ پای آر مربع. یعنی یوه مکمله دایره، یوه مکمله دایره د رادیان له جنس نه څو پای رادیان کېږي؟ دوه پای رادیانه. مرکزي زاویه هم تیتا ده د رادیان له جنس نه. او د دې دایرې مساحت که موږ په پام کې ونیسو، د دایرې مساحت څومره ده؟ طول مساحت پای آر مربع کیگی، دا اس چه ده مساحت، یعنی دایره مساحت پای آر مربع ده، طول مکمل دایره پای آر مربع مساحت کیگی. اوست تاسی توجه وکی دا با دست پا پام که ونیسو چه دو پای پر تیتا مساوی کیگی ده چیشی سره؟ پای آر مربع پر چیشی؟ اس. دلتا که تغواره چه اس پیدا که دیدی تناسب نه، نو ده اس طرفین و وسطین عملی لمخی نمخ کیزو، اس ضرب ده دو پای مساوی کیگی تیتا ضرب ده پای آر مربع، تیتا ضرب ده پای آر مربع. اطراف چو تو تقسیمو؟ آفرین، اطراف و تقسیم که پر چو بو؟ پر دو پای. نو دلتا توجه وکی چه اس ضرب ده دو پای رادیان تقسیم پر دو پای رادیان مساوی کیگی تیتا ضرب ده پای آر مربع تقسیم پر دو پای رادیانه. تاسی دلتا توجه ولرئ ګران لیدونکو، دغه دو پای دغه دو پای سره چه کیگی؟ اختصاریگی. آفرین، نو اس چه په حقیقت که مساحت منگ تحکاره کهی ده هم دغه قطع مساحت مساوی کیگی، دا کولیشن داسیم ولی کم یاوی پر دو دا پای لپای سره خلاصیگی، یاوی پر دو آر مربع ضرب ده تیتا سره. دغه فرمول چه ما تاسی ته پیدا که دا فرمول په حقیقت که ده چیشی فرمول ده؟ ده قطع مساحت فرمول ده، د قطاع مساحت عمومی فرمول. یعنی که چیرته غواړئ د یوې دایرې د قطاع مساحت پیدا کړئ، اس مساوي کیږي یوې پر دوه آر مربع تیتا. دلته اس مساحت آر شعاع ده، تیتا مرکزي زاویه، تیتا چه ده؟ مرکزی زاویه. چه من کوله شو ده دغه فرمول پا مرسته ده یوی دایری قطع پیدا کن. یعنی که چیر تغاله چه دغه قطع پا حقیقت که ده دو شعاع و چه خچلاس سراغلی ده دغه قطع مساحت پیدا کنه، مساحت چنگ پیدا کیگی؟ یا بی پر دو آر مربع ضرب ده تیتا سره. ده هغه فرمول پا مرسته من کوله شو ده چه پیدا کن؟ مساحت. په دې هکله مثالونه هم لرو ګران لیدونکو، مثالونه به په ګډه سره په سلایډ کې وګورو، بیا به په تخته کې زه تاسو ته څه کوم حل کوم. توجه ولرئ، مثالونه اول مثال داسې ده که د یوې دایرې شعاع لس سانتي متره وی، نو د دایرې د قطع مساحت پیدا کړئ که چیرې زاویه د قطع نوي درجې وي. دویم مثال، که د دایرې شعاع شپږ سانتي متره او د دایرې د قطع مساحت پنځلس پای سانتي متره مربع وي، د قطع د قوس اوږدوالی څه شی کوي؟ پیدا کړئ، یعنې ایرې پیدا کړئ. نو تاسو توجه ولرئ چې دا مثالونه به زه په تخته کې تاسو ته حل کړم. را بشم دا مثالونه به په تخته کې ګران دوستانو تاسو ته حل کړم. پام مو ورته وي، اول مثال موږ ته داسې ویلی ده، وای که د یوې دایرې شعاع لس سانتي متره وي، آر شعاع ده او دا وي لس سانتي متره، که د دایرې شعاع لس سانتي متره وي، نو د دایرې قطع پیدا کړئ، د قطع څه شی پیدا کړئ؟ آفرین، د قطع مساحت یې پیدا کړئ، د قطع مساحت پیدا کړئ. که چیرته تیتا مرکزي زاویه مساوي وي څو درجو سره؟ نوي درجو سره. تاسو کولی شئ دا د درجې له جنس نه درکړئ، د رادیان له جنس نه پیدا کړئ. د رادیان له جنس نه چې پیدا کړو، نوي درجې څو رادیانه کیږي؟ آفرین، پای پر دوه رادیانه کیږي. نو مرکزي زاویه تاسو کولی شئ د نوي درجو په ځای پای پر دوه رادیانه ولیکئ، مشکل نه لري. اوس کله چې د قطع مساحت پیدا کوو فرمول څنګه ده؟ آفرین، یاوې پر دوه آر مربع ضرب د چیشی سره؟ تیتا سره.
دا ای فرمول ده دا فرمول په حقیقت منګ ته چه کار کوي ګران لیدونکو دا فرمول منګ ته کار کوي چې د قطاع مساحت باندې منګ چه کو ځان پو کو او پیدا کړو نو اس مساوي کېږي یاو پر دوا ضرب د ار ار څو ده ار لس سانتی متر کل مربع مرکزی زاویه د څو ده پای پر دوا رادیان ده نو اس به مساوي شي یاو پر دوا ضرب د لس چه مربع کو څو کیږي سل سانتی متر مربع ضرب د پای پر دوا اختصاریږي بالکل اختصاریږي یاو ضرب د دوا دوا او دوا په دوا کې په بخنه سره پنځه په دوا کې لس صفر خپله د سره اختصار کو یاو دوا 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 څلور پنځه دوا دی لس نو اس مساوي کیږي پنځه پای سانتی متر مربع دخ دیدی قطع مساحت چه شعای بی لس سانتی متر مرکزی زاویه نوی درجه یا پای پر دو رادیان نوی نو در قطع مساحت تو رازی آفرین پینزه ویش پای سانتی متر مربع پا هم دی اکلا بل مثال هم لرو گران لیدون کو بل مثال هم تاسته پا تخته که حل کومه تاسی وگوری چه چنگ کولشو در قطع مساحت پیدا کو دویم مثال ته تاسو څنګه چې په سلایډ کې ګورئ کدی دایره شعاع شپږ سانتی متر وي دویم کدی دایره شعاع څوره وي شپږ سانتی متر د دایره شعاع وي او د دایره قطع مساحت در کړی مساحت د قطع څوره در کړی مساحت د قطع د پنځلس پای سانتی متر مربع دا د قطع د دایره د قطع مساحت ده نو چې شی موږ نه پوښتنه کړی د قطع د قوس اوږدوالی پیدا کړی یعنی ال پیدا کړی د قطع د قوس اوږدوالی پیدا کړی تاسو متوجه اوسئ چې د دې قطع د قوس اوږدوالی څنګه پیدا کوو اول رازم د قطع مساحت فرمول ته چې اس مساوي کیږي یاو پر دوا آر مربع ضرب د چشی سره ده تیتا سره از د قطع مساحت د قیمت ده پنځلس پای سانتی متر مربع مساوي کیږي یاو پر دوا آر دم څو ده شپږ شپږ چه مربع کو شپږ دیرش سانتی متر مربع ضرب د چشی سره تیتا سره چې مرکزی زاویه باید زه پیدا کړم اوس نو دلته د اختصار وړ ده یو په دوو کې دوا یو په دوه کې دوه اته په دوه کې دی شپاړس نو دلته به چیرته ولیکو پنځلس پای سانتی متر مربع مساوي کیږي اتلس سانتی متر مربع ضرب د چشی سره تیتا سره اطراف دغه عدد تقسیموم چې د تیتا قیمت پیدا شي نو دواړې خواوې به تقسیم کو وبلیکو چې پنځلس پای سانتی متر مربع تقسیم پر څو اتلس سانتی متر مربع مساوي کیږي اتلس سانتی متر مربع ضرب د تیتا تقسیم پر څو و اتلس سانتی متر مربع تاسو وګورئ چې دلته سانتی متر مربع د سانتی متر مربع سره خلاصېږي او دام د دا سره خلاصېږي عدد اختصاریږي و په څو و اختصار کو په درې و شپږ په درې و کې اتلس پنځه په درې و کې دی پنځلس نو تیتا مساوي شوه په نتیجه کې د تیتا قیمت څو راغی د تیتا قیمت راغی پنځه پر شپږ پایه یا پنځه پایه پر شپږ یا هم دستی لیکره شو چه مساوی که گی پینزه پر شپاگ پایه داده تیتا قیمتش تیتا مساوی که گی در رادیان لجنس نه البته در چیشی لجنس نه در رادیان لجنس نه پینزه پای پر شپاگ اوست نو چه ده تیتا قیمتم لرو زو چیشی تا زو ده ال قیمت پیدا کم ده ال قیمت سرقم پیدا کم ال ده قوس و گدواره ده و ده قوس و گدواره که چیر تا در رادیان لجنس نه وی فرمول سرقم که گی آر ضرب د تیتا سره دا د قوس اوږدوالي فرمول ده هغه وخت نه کار اخلو که چیرته زمن مرکزی زاویه د رادیان له جنس نه راکړل شوی وي او که د درجې له جنس نه وي بیا تیتای پر یو سلو اتیا ضرب د پای ضربدار سره چې مخکې فرمولونه تاسې په تېر شوي درسو کې لوستي وه نن دلته ګران لیدونکو تیتا چې د مرکزی زاویه ده د رادیان له جنس نه نو د قوس اوږدوالی د دې فرمول نه پیدا کوم ال مساوي کیږي آر شعاع د شپږ سانتي متره او تیتا مرکزی زاویه ده قیمت مو ورته پیدا که څو د قیمت دی پنځه پای پر شپږ پنځه پای پر څو پنځه پای پر شپږ دغه شپږ د دغه شپږو سره خلاصېږي نو په نتیجه کې ال مساوي کیږي پنځه پای سانتی متر پنځه پای سانتی متر دا په حقیقت کې د قوس اوږدوالی ده د دایرې د قوس اوږدوالی څو راغی پنځه پای سانتی متر کیدای شي چې د پای قیمت هم درې اشاریه یو څلور هلته وزه کوي د پنځو سره یې ضرب کړئ نو دا وه په حقیقت کې چې که چیرته د دایرې شعاع شپږ سانتي متره وي او د قطع مساحت یې
15 پای سانتی متر مربعی اول من تیتا پیدا کو چې 15 پای پر شپک راغه بیا دا خنه ورسته د قوس اوګدواله چې هغه 15 پای سانتی متر راغه نو ګران لیدونکو په دغه ډول من کولای شو د یوې دایرې د قطاع مساحت پیدا کړو د کم فرمول په مرسته اس مساوي کېږي یو پر دوه آر مربع تیتا را بشم دغه درس به په خلاصه ډول تاسو ته ګران لیدونکو بیان کوم په نن درس کې من د یوې دایرې قطاع او د هغه مساحت هم ولوسته د یوې دایرې قطاع هغه برخه د دایرې ته ویل کېږي چې د دوه شعاعو څخه لاسته راشي هغه برخه د دایرې چې د دوه شعاعو څخه لاسته راشي دغه ته نوم په نوم د قطاع یاد دیگه. او د قطاع مساحت څنګه پیدا کوو اس مساوي کېږي یو پر دوه آر مربع ضرب د تیتا سره آر شعاع او تیتا مرکزی زاویه ګرانو لیدونکو دا زموږ نننۍ درس چې تاسو یې ځان لپاره ما تقدیم که تر بل درس تاسو په لوی پاک الله سپارم خاط او بریالي اوسئ.